یاره څه عجیبه غونډه کې کار وشو. عجیبه غونډه کې دا وشو چې یاره زمونږ کره په مطلب دا د هر سړي د رزق درک نه لګي او ته ورکې بانګیان او چرګې. نو دا چرګې او بانګیان خو څه خوري؟ تا ته ما دا نه ویلي چې یاره ته بانګیان او چرګې خلکو له ورکه. تا ته ما دا ویلو چې د سوات ایرپورټ چې دی نو هغه پورې ته ورکوله وکړه. یونیورسټي راوړه یا د خدای خاطر ته وګوره دې جولۍ ته وګورئ دا څه په ګټو بګټو باندې تاسو سر شوي یئ. دا اوس لکه زه به چرګې ته ناست یم چې دا به هګۍ اچوم مطلب دا دی دا به بیا زه په 10 روپۍ خرڅومه. لکه د غریب حیثیت چې دی هغه 10 روپو ته راغی. لکه زه خو ډېر زیات په افسوس سره دا خبره کومه چې وروره چرګې او چرګان دی او راوړي عمران خان دی. دا خو عجیبه خبره ده یاره. لکه زه ما هغه خبره تاسو ګوره زه چې ما ته به خلک وایي دی لیونی دی. ما ته خلک وایي دی لیونی دی خو د دې لیونیه خبره تاسو اوس تسلیم کئ چې په کم قانون کې او په کم ګورنمنټ کې او په کم حکومت کې خلکو چرګې او چرګان ورکړي دي. لکه تاسو ما ته دا ووایئ ان کیس دی یو بانګي او څلور چرګې او که دا چرګې کړکې وخیږي دا به هګۍ د کم طرفه اچوي. ته ما ته دا وایې او د خلکو دماغ پې خرابولی قوته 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 دا خو به د خلکو دماغ خراب کړي. د خلکو هسې دماغ خراب شوي دي. د یو سړي کله د وړو درک نه لګي او ته ورته چرګانو او دغه ورکې. یاره ډېره د افسوس خبره ده. ما وزیر اعلی صاحب به زمونږ د سوات نه وزیر اعلی راغی وروره خلکو پې جشن وکړو. خلکو پې جشن وکړو او یا کاله بعد زمونږ د سوات نه وزیر اعلی راغی او وزیر اعلی وروره ایرپورټ پرېښودی دی. وزیر اعلی وروره یونیورسټي پرېښودې ده او اوس وروره چرګانو ته یې کار ووې. هر سړي له یو بانګي او څلور چرګې. یا لکه که دا قړقې وخیږي نو دا هګۍ د کم ځای نه اچوئ. ته ما ته دا ووایه او د 10 روپو هګۍ ته به یو سړی ناستي چې دا به هګۍ اچي او زه وایي ځان له قرضتوم ته وړو هغه مجلس دی د وړو دې ته وایي اګتې بګتې. نو زه تاسو ته دا وایم چې دا ګوره لیول خو دې وایي چې یاره زمونږ حکومت راشي موږ به دا کوو. یا لکه په شرمونو یې وشرمولو په شرمونو د خدای خاطر ته وګورئ او دې جولۍ ته وګورئ. یاره داسې هم دا شی دی یاره. موږ وی زمونږ وزیر اعلی به راشي زمونږ د سوات نقشه به بدله کړي. زمونږ ایرپورټ په 2 ورځو کې کولاو کړي. ما تا ته د ایرپورټ ډیمانډس کړو. ما تا ته دا نه ویلي چې ته به چرګې ورکوه او بانګیان ورکوه. دا خو تاسو د دې نه خو لکه یاره دا خو د خدای خاطر او دې جولۍ ته وګورئ. تاسو د حکومت پرېږدئ یاره پرېږدئ. دا مولانا چې راوتی دی قسم په خدای هسې نه دی راوتی. تاسو د دې حکومت ته چلولو د سره یئ نو د کریړو دپاره ځان لکه دوړېږي. ګوره دا یو خبره درته کومه د کریړو ځان لکه دوړېږي. ګوره دا یو متل دی او نن زما وزیر اعلی وروره تلی دی او څه کومه چرګې ورکومه څه کومه بانګیان ورکومه. دا به هګۍ اچي او دې ته به زه ناست یم دا قوتاری به یې کېږي. زما هسې دماغ خراب شوي دي وروره. دا د خلکو ښکلي ښکلي کورونه دي دا به پکې غول کوي او دغه به پکې کوي. لرکه مړه د چرګو دا ټاپک ته وباسه. د خدای خاطر ته وګوره دا ستا سره خوند نه کوي. دا د چیف منسټر سره خوند نه کوي. دا به دې چېرته د بل څه کار به دې کړی چېرته یونیورسټي به دې راوړې وه ما به اپریشیټ کړې وه. چیف منسټر به ما اپریشیټ کړ. تا خو موږ په شرمونو وشرمولو ته خدای په شرمونو دې وشرمولو ته خدای خاطر ته وګورئ. ریزین ورکوئ د خدای خاطر ته وګورئ. نور زموږ نه قلار شئ. یاره ما د رزق درک نه لګي. زه وږی یم. ما له د چرګان په اوبو کې پخېږي. د دې سره به دې یو لوټه غوړي ورکړي نره یو لوټه غوړي به دې ورسره ورکړي او تروړه وړه به دې ورسره ورکړي. دا به څه کوې دا خو به دې په دې امپیګانو خوړلي نو څه کار به یې شي او د هغو خو په دغې لږه کار نه کېږي. دې ټولو امپیګانو له به دې 2 چرګې او دا 4 بانګیان دي او که دا هر څه دي دا به دې ورکړي. دا به دې د امپیز له ورکړي. زما غریب سړي پورې دې خندا کېږي. ما لکه کې ما له راشه پلیور راوړه ما له یونیورسټي راوړه. نن زما په یونیورسټۍ کې هلکان او جنکۍ په یو ځای سبق وایي. دا تاله نه دي پکار. دا د هر سیم دا حق جوړېږي چې یونیورسټیان یې راوړي پلیور یې راوړي ایرپورټ ته وګوره جیل ته وګوره. یاره زه ستا کمه خبره یاده کړم. جیل چې د نن نه
یو یاره ډېر کلونه یې کېږي چې په زلزله کې ډیمیج شوی خراب شوی خلک ته یې ملګري ته ځي څوک غریبانان د چا سره کرایه نه نو یو خبره ته غوږ کېږده سی ایم صاحب دا په کولاو غوږونو دا خبره زما واوره چې نه د چرګې منم نه د اګۍ منم او دا د چرګو کار نه دی دا د اګو کار نه دی دا یوه خبره زما واوره غریب سړي له اوړه ویسه غریب سړي له غوړي ویسه غریب سړي له لوکټې نقدې ورکه دا په 600 روپۍ بانګي دی په 120 روپۍ چرګه ده یو ټوټل چرګان دي د څو دي تا ته پته شته یو بانګي او 4 چرګې دي د څو دي دا د ټول د 100 روپو پیکیج نه دی او یاره یو غریب سړی به ورته خوشحالېږي یاره ما له خو د 100 روپو چرګان نه کړی لکه تا خدای تباه او برباد کا ته په چرګو پسې د سوات نه ځې په سوات ستا ټیکټ څونه لګېدلی دی 300 روپۍ ټیکټ دی آنه جانه تې 700 روپۍ جوړې شوې 500 به دې په لاره خوړلي نو دلته دې ځان له پې ولې چرګان نه اخېستل چې دا دی د سی ایم صاحب چرګان ویشي ما ته خلک وایي دی لیونی دی خو هغه لیونی خبره په حقیقت کې نن بدله شوه ما وی دې به ورکوي دغه چرګې به ورکوي دا خلک په اګو ته ناستي چې یاره ورېږه او که دا خبره پکې لا جدا ده که دا چرګې ان کیس کوړه کې نو دا راکوي د کم ځای نه اچوي تاسو ما ته دا خبره وکوئ بله خبره زه تا ته دا کوم سی ایم صاحب چې د خدای خاطر ته وګوره دې جولۍ ته وګوره دا سی ایم به داسې یاره موږ خو دنیا ګوره پرویز خټک و یا د هغه نه پرویز خټک خو د ټک کار نه د ټک چې څومره کرپشن یې کړی دی راشه ملم جبا سکینډل به درته ووایم بیا به درته میټرو وایم ستاسو زه کمه راوړ لږ کمه دغه کم تاسو ما ته د خدای په خاطر او د نبي په خاطر دې جولۍ ته وګورئ من خو ته دې له نه لېږلی چې ته موږ په شرمونو وشرموه ته چرګې ورکه ما ته ته به غټ کارونه کې ته ایرپورټ کولاو که ته جیل دلته دغه که ته مطلب دا دی یونیورسټي زما یونیورسټۍ کې نن سبا شرونه شروع دي وروره زما خویندې ورته ځي زما بچي ورته ځي د دې خیال وساته جنکو دپاره جدا یونیورسټي ورکه د هلکانو دپاره جدا یونیورسټي ورکه ما سی ایم صاحب تا ته دا پیغام درکړی ما تا ته دا نه وویلي چې ته یو بانګي او 4 چرګې ورکه دا ډېر نیچ او ډېر د افسوس او د خندا ستاسو نه خو هغه شیخ چیلي دی که څه شی دی حقه د نه جوړ شو ما درته ویلي چې خپل وزیر اعلی نو سپین وزیر اعلی دته ما بار دا ویلي چې نوټیفیکیشن جاری کا خو که زه وزیر اعلی وټاکلی شوم او نوټیفیکیشن وشو نو انشاءالله تعالی چې څنګه دا ډینګې ماشي ګرځي دغه شان به جازونه ګرځي جیل دې زما نه غواړه په چلو ورځو کې ایرپورټ خو کولاو رانه غواړه داسې چې څومره یونیورسټیانې دي د هلکانو به جدای او د جنکو به جدای په اخره کې زه تاسو ته دا وایم چې دا ستاسو کار نه دی